الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه وذرياته واهل بيته اجمعين گرندستانو السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته پروگرام کې هر کله وايو استریم شي وايو دعاګانې کو الله کریم خالق کائنات زموږ استادو هميشه د پاره په دغه درس قران کې د لیدل او ردل ویل خپل عظیم بارگاہ کې قبول مقبول او منزور فرمایو الله کریم خالق کائنات په بارگاہ کې زموږه دعا او التجا او درخواست چې الله کریم د مونږ خپل کتاب علم فهم تفهیم افهام تعلیم تعلم د قران کریم مقبول شوی او بیا مقبول شوی عمل پاخه باندې نصیب فرمایي مونږ د پاره نن یو زری بیا خوشاله موقع ده او پدی بنیاد باندې پدی معنا باندې چې موږ سوره النساء الله کریم په فضل او کرم سره ختم کو او نن بعده سوره المائده آغاز بکاو د اوليني آیات کریمنه خو وړاندې د دې چې موږ خپل در شروع کو د نور کله بشاند درود پاک په پا دغه پاک ورځ باندې بارگاہ رسالت او بارگاہ عظیم نبوت کې مونگا درود شریف گل دستی وڑان دی اللهم صل على سيدنا ونبينا وكريمنا وحبيبنا ومحبوبنا ومأوانا وملجانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالمؤمنين إخوة استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه واساله التوبه سوره <تصفح> المائده پارا نمبر 6 ایت نمبر 1 نبا مونگا آغاز کو خو وړاندې د دې نه چ مونږ په دې سوره په آیاتونو کې مونږه آغاز کوو نو راځو به د سوره مائده ابتدائی مختصری کلیمادو طرف ته <تصفح> دوستانو سورت المائده د قرانه کریم د ترتیب سره د مصحف شریف د ترتیب سره پنځم نمبر سورت تا. دی سورت تا. سورت المائده ویلې شي ټول ناول د مدنی سورت تا. اگر چې مخکې مونږه مقام هدیبیا کې چې حضور مبارک کله عمره لته لو چند آیاتونه التم نازل شوې دي خو چونکو همون بدาวه یو چې د یو قول مطابق مکیه صورت او مدنیه صورت تعریفونه سدينو علما لیکي چې مکیه صورتونه هغه صورتونه ویل شي چې مک معزمه کې نازل شوی او مدنیه صورتونه هغه صورتونه ویل شي چې مدینه منوره کې نازل شوی بی. خو لیکن چې کم جامع تعریف علما کرام کړي چې نه مکیه صورتونه د تویل شي چې د هجرت نا مخکې نازل شوی دی دیر لاس کاله مکه معزمه کې نبی پاک تر کېډي دي او دا غنه بعد حضور مبارک هجرت کړو د هجرت نه مخکې شي کم سورته نه چرته چرته نازل شې ودي بس هغه ته مکه سورته نه وای او د هجرت نه بعد شي کم سورته نه نازل شې ودي نو هغه ته مدنی سورته نه وای اگر چې بعض آیاتونه د سلیح دی بیا په موقام باندې نازل دي دارنګ بعض آیاتونه فتح مکه کې فتح مکه کې نازل دي على ک څنګه دې آیات کې راضی هم اور دارنګ حضور مبارک د حج پرس باندې الیوم اکملت لکم دینکم د آیات کریمه د عرفه پرس باندې مکم عظمه کې عرفات په میدان کې نازل شوې نو د مخ کی تفصیل راز خو لنډه دا چې مکی سورته هغه چا ته ویلې شي هغه سورته ویلې شي چې نازل شوی وي د هجرت نو وړاندته او هجرت نوبعد چکه صورتو نازر شوی یا غیتا مدنی صورتو نو ویل شي او دا تقریبا یو جامع تاریخ ته چولمای کرامو ادله ترجمه ور کړل دا بهر حال دا مدنی صورت مکه مدینه منورې نه هجرت نوبعد نازر شوی دي او دوستانو داهوم یات ساتي چې په صورتونو کې یو داهوم ویچه باسو کې صورتونو کې کی کیسه ذکر وی د تیر شوو کومونو والا باسو کې داسوی چې کیسه ذکر وی او عقاید پکې ذکر وی او باس صورتونو داسوی چې باغی کې احکامات ذکر وی نو یا ست صورت مایده چې کوم صورت مونږ نن آغاز کوو په دغه کې د عقاید سره سره توحید باری تعالی دلایل سره سره ډېر زیات احکامات پکې نازل دي دی. د دې وجنه صورت مایده کې ډیر مسائل موجود دي دی. ډیر احکامات موجود دي چاند موږ د ژوند سره ترل شوې دي او و و دا رنګي چې سداسي مسائل هم دي چې د کفارو پرد کې نظر شوې دي او باغیزمن کې مونږ ته چې کوم حقیقت اسلام د اوکم الله کریم مونږ ته کوم احکامات او حکمونه مسائل لګلې مونږ ته غینه معلوميږي واځي حقيقي نو دوستانه سوره مائده مدینه منوره کې نظر شوې ني مدني سوره ته اور د دین علاوه سورت المائده او تر ولولې شیله کا سورت الفاتحه تا غو زاحت مونږ کړو بیا سورت البقرہ تا باکروولې شی او دارنګ سورت النساء او نساء ولولې شی او دارنګ نن چې کوم سورت المائده وای نو د سورت المائده تا مائده ولولې شی دوستانو صرف اختصار سره ارس کمه به بجونکې مخ کې د دې بارکه چې کوم وزاحت په خپل باندې قران کریم کې ذکر دی پاری کې به مونږه کوو په شارټ کټ کې به مونږه دا وی په مختصرو الفاظو کې چې مائده ولې شي درستخانه ته درستخانه مائده ولې او په دې کې د هغه درستخانه ذکر د په دی صورت کې چې کوم درستخانه الله کریم عیسا علیه السلام ته به تور معجزه را لګلو او ځکه د عیسا السلام قوم د عیسا السلام نه مطالبه وکړه چې مونږ د پاره د خوراک تنظیم وشي الله کریم په خپل قدرت باندې د یې صالح السلام د معجزې په صورت کې اسمان نا یو درستخان را نازل کړو چې هغه درستخان ذکر په دې صورت کې شو دی او هغه ته الله پاک مائدو ويل د درستخان ورته ويل زګه دې ته صورت مائدہ ویل شي درستخان څنګه نازلو ول نازلو سوب کې سخوارا کو شو ورسو درستخان نه سو شول س الله پاک په هغه کې مونته احکامات او مونته ا ته دایات نازر کړی دي به چکه له د آیاتونو مبارکه په خپل باندې راشي باغی کې به ان شاء الله العزيز و زهت کو خو لیکن سوره مائده ورته زکه ویل شي یو خبردا هم ذهن کې یاد ساتي دوستانو چونکه تمهیدی کلماتو کې د باز خبرې لګي ضروری وي دا خبره هم یاد ساتي چې کوم صورتون الله کوم نمونه ور کړی دي د الله پاک او نبی پاک ورته دا نمونه ور کړی دي اسکه مثال طور پر یوسیز لکه و سورۃ الانبیاء ده سورۃ الانبیاء نو سورۃ الانبیاء کې د انبی کرامو ذکر ده ذکر د سورۃ الانبیاء ویل حالانکه چې سورۃ الانبیاء کې چې کوم پیغمبرانو ذکر ده دینه زیات ذکر د پیغمبرانو سورۃ قصص دارنګې په نورو سورتو نو کوم پیغمبرانو ذکر ده خو بس الله پاک او رسول پاک هغه ته سورۃ الانبیاء ویل چل ته پیغمبرانو ذکر ده وز موږ داسینه شو کولای چې په بل صورت کې د صورت الانبیاء نزیات د پیغمبرانو ذکر بل صورت کې موږ ختم صورت الانبیاء وایو نه خپل طرف موږ صورت الانبیاء ورته شولې بس هغه کې چې صورت الانبیاء ویل شو دې کې د دې صورت کې بسدا وایي چې په دې صورت کې ډېر احکامات ذکر دي چې نن هم تقریبا د یو انموږ کو کې موږ کوم زاهد بیانو په دې کې ډېر اهم اهم مسائل دي چې پخې کې د بوتانو د رد خبرم پکې ذکر دا کم زناور حلال دي کم حرام دي لکه نن روان دي دا غي ذکرم دي پکې دا غرش مر مزامین پدې صورت کې موجود دي توحید باری تعالی خبره پکې همشته دلایل ده الله کریم د وحدانیت باندلال خبرې شتا د حضور د رسالت خبرې پکښتا او رس د اخرت باندي هم خبرې پکښتا خو لیکن موږ د خپل طرف نه د دی صورتون خپل نمونه نشوي خو دې بچ کم صورتونه کم نمونه د الله پاک طرف نو د رسول پاک طرف نه منتخب شوی دی مونږ به هغه صورتن ته امغه نمونه وایو زکه د دري سودتونو نمونه چي دي دا د انسان د اجتهاد کار نه دی یا د انسان د عالم او د کمال کار نه دی خپل طرف نه ول دغه صورتل نمونه ورکی چکم صورت نمونه او احاديث مبارکه وکړه غلي دي حضور مبارک ورتویل دي حضور مبارک د زوبان صاحب کرامو کوم نمونه ویل دی او بیا وروستو د اب بکر صدیق رضی الله تعالی په دور کې او بیا چکلا دور د عثمان غنی رضی الله تعالی عنه راغنو پاغي کې مکمل قرآني کریم جوړ شو چکم نمونه حضور مبارک پر خودي کوم کوم صورتونو ته نو هغه صورت نمونه ورته ورکړلکه سوره النساء 13 شو سوره النساء کې ټول نزيات چې زورونه والے احکامات دی, دی یتیم په حواله سره دی او خصوصت الیتامه ورته څنګه شي ویلې او نورته سوره الیتامه وای یم مثال د اور پر میراث ذکر دیږي سوره سوره الميراث سوره الميراث ورته شي ځکه چې اخ کې د خزو سے کردې د خزو د حقوقو سے کردې زکه ورته سوره النساء وای یني د خزو سوره نو بهر حال دا زه حد مزکه رس کول واړو چې دیتہ سوره المائده یا مخکې مون سوره البقره د غوا والے سوره نو پاره کې دا بن اسرایلو د غوازی کړه بزغې د سوره البقر ویلې شي کوم نمونه نور په روایتو کې ذکر دي هغه چې کوم مروی نمونه دي کوم روایت شوی نمونه دي هغه مونږ ورته ویلې شو برحال د تسوره المائده د دې د وجه نو ویلې شي چې په دې کې د حضرت سیدنا عیسی علیه السلام عیسی کلمت الله عیسا روح الله علیه السلام د معجزې د درستخان د نازلې دوه ذکر دي چparagraph کې د قدرت یو شاهکار پروت او د حضرت عیسی علیه السلام یو کمال عظمت پکې پروت دا غی ذکر د دغی درسته خان ذکر دلته په دې صورت کې زکه دت سورۃ المائدہ ویل شي خبره ترې نور هم زیات دي خوارزوب دوستانو د آیاتو مبارکه او تفسیر طرف ته او د تفسیر نه وڑان دی وڑان دی जबाब دا وایم چې امونګه د سورۃ پاغاس کې بسم الله الرحمن الرحیم او وای او هر صورت کې د سورتې توبه نه الیا د هر صورت, صورت په آغاز کې بسم الله الرحمن الرحیم وی نو زه صرف د سورتې د هر صورت نوراندې د بسم الله یو فضیلت طرفا یاداغي او کمال طرفا وزحات د دې لپاره سکول غواړم چې مونږ ته هم د تسمیه او د بسم الله ویلو اهمیت بیان شي د بسم الله په حوالے سره صرف دو مرو اهم د صورت په اغاس کې چې دوستانو یاد ساتي کم یو کار دا مسله لګه په غور باندې واوري کم یو کار چې کم حکم لري کم یو کار چې کم حکم لري نو د اغه کار نو وړاندې بسم الله هم هغه حکم لري یعنی مقصد دا چې کم کار جایز دي نو بسم الله ویل مخکې تر نجایز دي او کم کار چې ناجایز وی نو اغنا بسم الله مخ کې ول ناجایز دی دا مسله د دې لپاره رسول غواړم چې خدا نه خواسته خدا نه خواسته یو کس دی او هغه شرابو ته بسم الله وای ټیک ده کنه نو اوس دا بسم الله بالخثواب دی خدا چون کې دا کار حرام دی نو بسم الله مخ کې ول ته حرام دی یا یو کس ته واغه مثلا غلا کوي اوزان باندې د کرسي وای اوزان باندې بسم الله ورته وای په ورزيږي څوک نه ویني یا مثال طور پر بسم الله ورته مچ معاملات تر سره شي یا ساته غلا حرام نه بسم الله مخ کې ول ورته حرام دي یا مثال طور پر ما او تا بيټکونو کې تاش کېږي لډو کېږي وغيرها وغيرها په غي باندې جواري کېږي سواد جوارې نه چې جو جواري نوي پکه بیا هم د کراهت او د مکروه والی درجه خو ضرور لري خو چې کم کار مکروه بسم الله ترنه مخ کې ول مکروه دي وس کمکار حرام دې تاسو کې باغې باندې جواري کې یا مثال لړو کې باغې باندې جواري کې او یا مثال په طور پرن سبب جواري خو یو اسانه طریقه دهم ده چې کرکټ په میچونو باندې جواري سومره او ردیلې دي لیدلې موندي خو چې سومره او ردیلې چې بده وایي په دې بال باندې به هغه والي کې چکه والي کې 50000 روپیا بلوج په دې دا بال بچي دا سبم پر نکي یا پاوټ کېږي بس 50 50000 روپیا ګټه بنده جکم کسان دیده ورته بسم الله او بسم الله ورته او درو شریفونو ته شروع کی او استغفار ورته شروع کی یاد ساته کم کار چ ناروا نا ده ناروا کا نوڑاند بسم الله کول ذکر کول تلاوت کول درو شریف کول دا چور کی جائز سيزوندي متبارک سيزوندي په دې باندې حصول د برکت راځي مقصد ادای د بسم الله چ برکت را شي مقصد دای د دا تلاوت یا د یا د درو شریف دا مطلب داوی چې بدهکار کې برکت راشي نو په دې تصور باندې چې په با دې حرام کار کې الله پاک برکت راولي نو لازم خبره ده چې دا, دا به ګناوي الله پاک چې دا ناروا کار جوړ کړي د برکت بک نه راوستي نو ته الله پاک نه نا په پا ناروا کار کې څنګه برکت واره بسم الله خلق وايي د برکت لپاره نو دې وجه نه د مسلا رسول غاړه ما چې د هر صورت په اول کې بسم الله الرحمن الرحیم راغلی وسباده سوره توبہ نه د کې منتدا درس ملاویږي چې په هر یو نیک عمل او هر یو جائز کار نو وړاندې بسم الله ويل چيدا پکار دی او هر یو دا معمول جوړ پکادي خپل بچو ته خپل باندې روټې خوري بسم الله دانګي او بس کې بسم الله دانګي چې کمی او جائز کار دی بسم الله کشر مونز کې بسم الله نه شروع کیږي کچریت اغه <سؤال> وایه قربانی کای یا سرویاله بسم الله الله اکبر الله پنووب مانکیږي نو چې کوم کارونه د الله جایز کړي هغه کارونه د الله پنووب باندې شروع کول پکړدي او کوم کارونه چې ناجایز دي اگر قانونه مکی بسم الله ولچیدا ناروا دی کا ناروا کاری حرامي بسم الله ولته حرام دي کا کم کار مکروه تحریمی دي مکی ته بسم الله ول مکروه تحریمی دي کا کم کار مکروه تنذیہی دي او نه مکی بسم الله و انو بسم الله اور ته مکروه تنذیہی دي او زوبیا په دمی توم پدی الفاظ او الفاظ باندي ور زمه دمی طرف توم زوخه دا خبرم تاسو یا ساتي چې فتاوی شامیلی کلی دي فتاوی شامیلی کلی چې مثال تور پر دا پیاس چې پیاس اون پیاس کچا پیاز کچا پیاز چون کې حدیث مبارک کې و فرمایي حضور مبارک فرمایي تاسو داسې بويواله سيزونه مخوري چې بیا په جمعات کې منځګزار یا فرشتي تاسو د خولي د بوي نه او د بد بوي نه ورته تکلیف ملاويږي فتاه شاملې کی چې بسمه د پیاس عمر حلال سيز دے خو لیکن فتاه شاملې کې چې د پیاز نه وران دي بسم الله نه دی ویل پکار مناسب نه چې بسم الله وایي کچا پیاز خړول نه وران دي وجدا ځ체 هغه کې بدبوئی ده او حضور مبارک د دا داسه کچپ پیاز نه تنزیهی تور باندې منع فرمایل ده نو مناسب ده چې د کچپ پیاز نمخ بیمسمل الله ونوای نو تیر پته رتاس اندازه ولغه چې څوک ډرام جوړي او بسم الله ورته وای یا څوک فلم جوړي بسم الله ورته وای یا څوک غان وای چېر په دې ځکه چې غانم خمزې دار وای مول نو ورته درود شریف او استغفار او ورته وای بسم الله ورته وک بسم الله کړو بسم الله ورته وای پورشي نو چې هر کله پیاز حلال دی اغه مقصی بسم الله والویل دی وژنه چې حضور منه فرمایل دی یو قسمه تنزیهی نو بیا چې پیاز نه وران دی دا حکم نه نو چې بیا کم سي زونه په واضحه په ظاهره قران او د حدیث پرانا کې کم سي زهره مو مکروه نو داخنه وران دی بسم الله ویل نو سم معنا لري نو دیوځنه دوستانو ما عرض دا کولو چې د صورت نو وران دی بسم الله الرحمن الرحیم الله کریم ته دا درس را کول غواړم چې هر یو نیک کا نو وړاندې بسم الله والپاکه دي بسم الله په حواله سره موږ خبر انیمه مزید ارسکول غواړم د دې لپاره چې موږ په عمل کې راشي سپته لګی چې په دې یو عمل باندې الله کریم موږ قربت نصیب کړي او رضوان نصیب کړي ورته د می طرف ته زو د مینه بعد دوه بار راځو چرته مزه موږ سره زو دوسان یو صلیبیا هرکلی او سړی مشوي مونږه د الله په فضل او توفیق او کرم نوازه سره د سورت المائدہ آغاز نن وکړو مونږه خبره تر روانه کړې وي د سورت المائدہ تمهیدی کلماتو کې او په تمهیدی کلماتو کې مونږ راغلیو بسم الله الرحمن الرحیم د ار سورت په اول کې سوا د سوره توبه نوینو مونږ وایو چې د کوم مقدمه درس ملاويږي چې بسم الله د هر یو جائز او نیک کار نوړاندې او ویل په کار دی بیا موږ لږ وزاحت په دې باندې موکو چې ناروا او نجاس کر نو وړاندې بسم الله ول ناروا او نجاس دی البته کچری څوک د جایز کر نو وړاندې وای نو کچری تاسو اوس اوله گئے او بسم الله الرحمن الرحیم په دغه بسم الله کې حروف او شمارې نو په دې کې 19 حروف دي یو کم شل حروف دي پکې علما لیکي چې په جهنم مانده په جهنم باندې نونس فرشتې 19 فرشتې د عذاب والا مکرر دي 19 فرشتې او حدیث پاک کې راځي چې دغه نونس فرشتونه الله کریم هغه انسان ته دغه عذاب د فرشتونه هغه انسان ته الله کریم نجات او نصیب کوي چې کوم یو انسان دغه نونس د بسم الله والا حروف یعنی بسم الله د هر جائز کار نوړان دی وای هر یو جائز کار نوړان دی وای الله کریم په دغه 19 جهنم د عذاب فرشتونه د انسان او د مسلمان محفوظ کی نو ګویا موږ دا باسانو الفاظو کې ویل شو چې دا عمل دا وی چې هر جایز کا نوړاندي بسم الله وای د حدیث پروباندې د حدیث مطابق د انسان د جهنم د عذاب د فرشتونه به الله محفوظ ساتي اوس موږ سومره په دې باندې عمل کو هر یو کس ځبداو وای م چې کچره موږ د دې طرف ته سوچ کوچی حضور مون تاسونت پر خودي رټه خړل نمک کی بسم الله وبوس کول نمک کی بسم الله ځدا عرس کول هغه چې دینه دا پته لګي کله چې رټه زمونږ خويند پخې کله سالن پخې کله چي پخې کله داس یو جائز امر وی چې کور کی کور کې صفای کی نیم صف ایمان ده دا هر یو داس جائز کار په کور کې کې زمونږ د بسم الله نشي نو پدایکور کې به همشهد همشهد پاره برکت وي معشوم له دوایي ورکوې بسم الله ورتوي مثال پر تھوڑا ج راوډا تھوڑا یو سیس نلوخي نه بل لوخي تا چوي بسم الله ورتوي چي دي راوډا ته کولاوي کا بل لوخي کې چې بسم الله ورتوي بیا ته د کور برکات ته ګوري د زنانه ته د خبره ار اس کول غواړم مونږه رونه راشي دکان کولاوي په بسم الله باندې کولاو کا آغاز د چا کول غواړي سودار علی بسم الله یو کار مار پکې کو بسم الله پکې وایا بیاددا د دغی سیزونو برکات بیا تاسو انداز نه شیله ګولې او کتاسو په کور کې مشران موجود وي مین دی وی اپلاران وی یم نکو نوی اغه ن تاسو پختنه وکي چې زمونږ په کورونو کې اغه برکتونه چې په میاش کې بچرته سودا کول لرار نو ټوله میاش بغا سودا کېدا ولې دا غوی کې خودل دا غوی چتول دا غوی په خپل دا غوی سکل هر یو سیس په بسم الله باندې صادق خلکو اغویبه وړه وړه نیک عمل طرف تا به دهان به نو کور کې به 20 20 یار بو هرڅه وډیرو ما تخپل کور کې چې کم ماشومتوب را یاد شینو ازمغه یو کمر غوند وپاغي کې به کم کم سيزونه پراته ماشومان یې وران نکړم په پیازبانه سروشتل کور کلب سبزیانو باندې ماشومان نو هغه اوس د عمر سبزه شاپرو کې شوا او بس خبره غوډو کی فريج ترغله او بس اغه کم کلوي او کلنوي خو لیکن هغه به 20 بيسياري چرته لاړه هغه بنیادی وجدان چې بسم الله کې برکت ته او سمره برکت پکې پروت ده خبر کوم به لږ مزید د اصلاح لپاره یو دوه خبري نورې گزارش کول غواړم حدیث مبارک کې رازي تفسیر روح المعانی بیان لیکي حدیث مبارک کې رازي چې حضرت سیدنا جبريل عليه السلام چې کله د حضور مبارک سره ملګری او معراج په شپه باندې نو چې څنګه جنتونه تا حضور مبارک لاړو جنتونو کې سلور نهرونه اولیدل حضور مبارک دوه بونه نهرولیدو د پایو نهرولیدو شرابو نهرولګ او شاتو نهرولیدو او د قرانه کریم کې سوره طلاق 37 پاره کې ذکر هم دي سلور نهرونه د جنت کې غړغړ حضور مبارک جبريل عليه السلام ته ارشاد فرمی جبريل علیک السلام د نهرونه د کمز ناراضي چې د جنت په ګډ ګډ کې تاو شو ویدیو د هر مسلمان جنت کې د سلور نهرونه تاو دي کمز ناراضي ارهس کې یا رسول الله ماتم په تنشده رب جل جلال په حضور کې سوال کوي حضور مبارک یا رب العالمین د نهرونه مرکز کما ته وخای حضور مبارک ته رب جل جلال وفرمای چې سترګي پټیګه سترګي پټکړي جبرئیل سلام مبارک ورسره شو چې سترګي کولاو کې حضور فرمایي چې ما یو غټه کمره داسې ګومبتنومه کمره مع اولی ده چې درو... د دې کمرې په څلورو واړو دروازه دیوالونو کې یو یو دروازه چې کله دا دروازه ما کولا کلاو... کولاوله نو تالی ور تلګېدلې رب العالمین ماتو فرمایي چې محبوب تالی ور تلګېدلی او تالی به سر به بسم الله ویله کولاویږي جماعت څنګه بسم الله ویله تعلیم خپل کولاوشوي دروازې خپل کولاوشي چې کله زور دننه شم نو دغه گومبدنومه کمرې په دیوالونو باندې په هر دیوال باندې بسم الله الرحمن الرحیم لیکلشه په هر دیوال باندې او دغه دغه ګمبد نومه کمرینه د څلور وړه نهرو راوته د یو یو دیوال د یو, یو یو دروازې نه یو یو نهر راوته چې حضور فرمایي چې ما کله او قتل نو په دیوال باندې بسم الله لیکل شوی او په بسمه کې بسمه د بسمه کې د میم یو سورې ده الله کې ده هابل سورې ده الرحیم کې د میم بل سورې ده الرحمان کې د میم یو سورې دی او پر رحیم کې د هینا یا او بیا میم سورام نمبر سورې ده شما او قتل نو ده هانا د بسم الله الرحمن الرحیم کې د بسم د هانا نه د بسم الله الرحمن الرحیم کې د میم سورینا د او الله کې بسم الله په الله کې د اوبو نه راوته راو او اول کې د اوبو نه راوته دویم کې د پیو نه راوته او پر رحمان کې د مم نه د شاهد نه راوته او الرحیم کې د مم نه د پیو نه راوته حضور مبارک فرمای چې ما کله او قتل نو د څه جنت څلور واړه نهرو نا دا, دا بسم الله الرحمن الرحیم په برکت باندې راوته او ما ترب زلجلال وې او فرماله او یې فرمایل ایز ما حبیب د ستابو متانو کې چې سو هم ده هر یو جائز کا اللہ اللہ کار نو وړاندې بسم الله وای الله پاک وویل دغه د جنت څلول وړان نهرو نور نصیب کوي او په هر کار کې به برکت وي نو هغه نهرو چې جنت په آباد ده او الله پاکي قران کې بار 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 بار, بار یادوي چې دا نعمتونه دي په نعمت ذکر دی یی تجریما تحتها الانهار تجری من تحتها الانهار پدې کې نهرو ندی پدې کې نهرو ندی هغه نهرو نو د سلور دی او د سلورو چې کوم راوتی د بسم الله د برکت نراوتی دی او موږ د درس پکې پاتې پا شو حضور د درس پر غوډو چې تر تاسو د هر یو شی 20 20 ير او برکتی او غټور غوړې نو هر کار نو وړاندې بسم الله وای نو زه هم دا وایم چې د موږ د کورونو نه د موږ د عملونو نه د مونږ د ظاهر او د باطنه د مونږ د کارون څه شوه ته برکت تر نه اوچت شوه دي او برکت وای چې تنخم کار نه کی بې برکت ده چې هر څه ډیر دي دی خو بې برکت دي هر څه ډیر دي دی خو بې سکون دي د چرته د اساس لاړو دا ټول برکات دیم دي او په دین کې چې مونږ نن غوښا د دین د بسم الله نخلو مونږ خو العوذ بالله دابو مونږ خو مون داسې طرف طرف بسم الله خو پریک دا چې مون په خپل باندې غان یو کار کو ایا مساده او رسالن پخو غوغه کم هندفري وي او شامل ګوري ځانته او زنانې سالن پخيو غوغه کم هندفري وي نو بده دي دا وغيزا چي دا د بدن تلاړ شي په دې مونتس عبادت نصیب شي پدې غزا باندې مونږ ته صد رب ذوالجلال په حضور کې سجدي نصیب شي په دې غزا باندې به مونږه څنګه نومو او نیما او بڑوتی به زمونږ د جسم برکتی وشي خامخه به د جسم باندې به نفرماني کوي یو کس ورانه پختنه کولې جي په باتھ روم کې غانې او ردل څنګه د نماځ باتھ روم کې سو څنګه غانې او ماج غانې خاصم ناره وادي ییښ نه باتھ روم کې څنګه د ماج ډبل ګنا ده اې څنګه ماوتر ماجی یو غو بعد غان غوناشو بل په باتھ روم کې جایز خبره بغیر د ضرورت نم جایز نه نه او بیا ما چې د غان او رسنجي جی غوګرو کې هاند فري ور کړی الله عز وجل نو مطلب دا چې د مونږ لامل بلم په واسه په غانو په هاند فري باندې شول زمونږه سالن په خیدل زمونږه چي په خیدل زمونږه دا اوس هم وي چې لک څنګه زه یو قسم د معاشري فرد يم پختره معنی کې مونږ ته معلومات وشي چې داسې هم کیږي چې دا هم زمونږ زمونږ رمضان ترانسമിഷن چې کوم وي نو ډېر خويندو مېندو ډېر کتونکو چې چرته میلاو شو سره چې زمونږ خور دا یا مور دا یا زمونږ بابي دا وغيرهاشته پروګرامي تیز لګولې د نن سالن په خې په کیچن کې او پروګرامي تیز لګولې چې کلېدل نشم کول جس خبرې سره ديني او رم لکه څنګه زمونږ د اسلامي پروګرام په دې معنی باندې اوریدل کېږي نو دا څه ډېر قرته و شي چې البته ټي وي تیز لګې درې وي شي دا ډراما لګې دي یا فلم لګې دي یا چاچا سره سره شو کوي او په ټي وي باندې لګې دي وي کیچن کې به کارم کې کمس کمغه وازه او نو هغه څه چې د کم انسان څه سوچ چې معنی پاتې نشي معنی مې نشي او هغه په مونږه په کیچن کی سالن پخاو یا روټه پخاو یا چای پخاو یا ماشومان مونږه تیارو یا سکل ناشته تیارو و غیره و غیره و غیره نو دا ټول سې زونه چ په دې انداز باندې راشي نو دا غیر رزلټ بسوي نو رزلټ باندې خو زهکه خبر نشم کولای چې رزلټ تاسو ته معلوم دی رزلټ باندې به زه خبر نه کوم چې رزلټ مشاهده تر اغله ده به نو وځ داس داس بیا اوشي هر څه شوي دی او شینه د هر څه مونږ لیدلې دي مشاهدی او د نظر لاندې راغلي چې داغه س ساید افیکټ ورته وایا داغه نુકسانات ورته وایا یا داغه ګرد ورته وایا یا داغه ببرکتی او نحست ورته وایا امو په خپل نظر باندې لیدلې دي مون مشوم چې کله په معشوم زین سر باندې معشوم لا خلک لاس کی دي سر باندې لاس کی دي دم په کی بسم الله ورته وایا ایتل کرسی بوای یا حاس یا حافظ یا حفیظ بوای نو کالج مې ماشومانځي نو په صورتي حالي سکول ته یا کالج ته چې الکان زم هېندفري په وخت کې ورکړي او بس مورې لاړو یا سلام خورشت لاړو نو چرته لاړې خو سلام وکړي لاړو په زېبانوږي امی یا موریا بابا اسلام علیکم زلاړ نو هغه سلام پات شون په لاړو باندې بدل شو او دا مور چون کې د ماشوم چې کلو لسالن په خولو نو هغه وخت کې سالن په خیدو وخت کې مور غوخه هېندفري و پصوباند چې پوښتنه اوس ماښوم چې راغړ شو کورن او زم په هاندفري باندې وځي نو اغه رزلټ ونګ په دې نتیجه باندې ظاهر تور باندې مونږ تخکاری شو دوستانو ما خبره ابتداء کې د دیدو پارو کې چې باسي اغه نુકسانات هغه کميانې کمزوریاني چې موږ د دهان نشته او دهان ورته زکه نشته چې مونږ د دهان والا قابلیت خبري نه ګنو د دیدو وجه نه په دې زونو کې حد درجي نقصان به یو پکې حد درجه نقصان وی پکې او اباځي خبره چونکې د د سکرین کول هم نوی خو لیکن حضور مبارک په ساده الفاظو کې بزدا وایم حضور مبارک مونږ ته د تعلیماتم پر خودي دي د تعلیمات چکلا ازدواجی زندګی خزه خاوندې رہی اغه کې بم دا دعا غواړي چې اللهم جنبنا الشیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا یا الله پاک چې کچره د ازدواجی زندګې کې مونږ تکله اولاد راکې یا الله غد شیطان نو ساتي او شیطان د اغه ماشوم نو ساتي کچره د دې نه پیدا شي حضور مبارک تر دې حدا پوري تر دې حدا پورې مونږ لا د پاکه تعلیم راکړه دې د شیطان نه د دورې او د بسم الله او د برکت تعلیم راکړه دې او حدیث مبارک کې راځي چې کلم معشوم د داسې دا نزدېکټ نه پیدا شي بخاری حدیث ته چې داغه نوړاند د دا دعا ویلې شي د برکت وله دعا ویلې شي حضور مبارک ارشاد فرمایي د بچه به د الله ولي وي د د بچه به پیدا شي د الله دوست بوي الله مقرب بنده بوي ولې زکه چې د الله د تقرب د پاره دعاګانې کړې شوې دي نو غرض مده دوستانو چې زموږ ټوله ژوندۍ د برکت ترنه اوچت شوې دي وګه دا چې موږ د بسم الله برکت ډیر معمولې ګڼلې دي موږ نوایو کوايو په داس زینو کې به وایو چې کله خاقيب سکول کې 13 ورس باندې یو ښایي خا... سکول په هغه کې څه خاکا نو أغینه وړان دی ما شومان اور د بسم الله وای او حقا کې بیا میوزیک مو سو سو نو دا درس چې دی د برکتی دا د ټول نو غرض مده دوستانو اگر چې صورت آیاتونو مبارکه وباندي به وضاحت کوو خو لیکن دا ټول خبره ما په دې درس کې ضروری ګڼلې لګي نه ډیره ضروری ګڼلې ځکه چې موکای اوم دغه مناسبت په دې بنیاد باندې دوستانو رب جل جلال خپل کلام پاک هر یو صورت د بسم الله نه شروع کړي دي د دې وجه نه مونږ ته دا درس دی جهری او جایز کار هر یو جایز کار د بسم الله نوای په بسم الله باندې اغاز کوي په بسم الله نه شروعات کوي او حضور مبارک ارشاد فرمای او په دې حدیث باندې په دا ټوله خبره د بسم الله د برکات والا ختمه کوم د می طرف ته ولات شم حضور مبارک ارشاد فرمای چې کلو امر ذی بال لم يبدا ببسم الله فهو اقطع وعجزم حضور فرمای کم یو جایز کار د بسم الله نه بغیر شروع شو عذور فرمایي دا کار به سرتم نه رسي او دا کار به نیمګړېم وي سو فرمایي زموږ حبيب فرمایي چې کوم یو جائز کار بسم الله ورته ونواي حضور فرمایي دا کار به نیمګړې وي مون ټول کارونه ولی نیمګړې دي مون بسم الله نه د ویلې اغاث کې مون بسم الله هر رحمان الرحیم مون نه دی ویلې هر کار مون نیمګړې دي او هر کار مون سرته نه رسیږي او دا د حضور فرمان دي او حضور مبارجه سه فرمایل دي پسو کې 120 فیصد لريشتي اوي لهذا هر یو کار بسم الله نه شروع کړي هر کار مو پوره شي هر کار متصر شي او هر کار مو اختتام ته او منزل مقصود ته ورسی الله کریم ټول اول ما تا او بیا ټول تا په دې باندې عمل کولو توفيق نصیب فرمایوړې د میترفت زو د مین اباد رازو سوره المائده ایت نمبر 1 ترجمه او تفسیر نوسان یو سل بیا هر کله او استری مشي وایو سوره المائده اولنی آیات نمبر اوری آیات کې رب ذوالجلال خالق کائنات بنیادی توګه باندې درې سيزونه فرمایي او درې سيزونو طرف ته زمونږ ته حکم فرمایي او درې سيزونو باندې رب ذوالجلال زوره نه فرمایي اولنی دای چې رب ذوالجلال ارشاد فرمایي چې یا ایه اللذین امنو او فوا بالعقود طولنا اول ان الله فرمایي چې تاسو عقود کې وفاء وکاي عقود څه ته ویل شي مفسرینو په دې باره کې 100 قسمه اقوال نقل کړی دي یو قول دایره چې الله کریم يهوديان او توای چا يهوديان تاسو خپل وعده پوره کوي عقود یعنی وعده کومي وعده يهوديان دا وعده کړي وي د خپل پیغمبر عليه السلام سره د پیغمبرانو خپل وارثانو سره ټائم په ټائم په دور په دور دا وادي کړې چې کلم دا نبی راشي نوم په ایمان راوړو نو چې کله حضور مبارک رالو نو ایمان پرا نهوړو الله پاک ورته فرمایې ای يهودیانو کمه وعدې چې تاسو د الله نبی سره د الله په کتاب کې د الله تبارک وتعالى چې کوم دین تاسو ته يهودیت را لګل دي په دې کې تاسو وعدې کړې چې موږ نبی پاک ایمان راوړو لهاساغه وعدې تاسو پوره کړئ خو لیکن وعدې پوره نه کړې دويم نمبر خول دای چې نا د خطاب مسلمانانو ته الله فرمایي اے مسلمانانو تاسو وعده پوره کړئ وعدید بیا د مسلمانانو په دوه قسم دي یو وعدید الله سره دي یو وعدید بنده سره دي الله فرمایي چې ما سره کې وعده تاسو کړی هغه وعده تاسو پوره کړئ الله یو د رسول پاک د الله اخیری نمبر دی پیغمبر دی قران کریم د الله کتاب دی چکه م وعادید رب ذل جلال دی الله فرمای ما سرا دغه وعادیت تاسو پورکه چ تاسو چې مون الله یو منو نو الله پاک د یو منلو سره ډېری خبره لازمیږي چې الله فرمای چې دا د د د اومنه هغه ټولې اومنه یو او د الله وعادې پورکه دویم نمبر یو وعاد د بندگانو سره دی دریم تفسیر دای چې او فو بالعقود کې الله فرمای تاسو د بندگانو سره وعادې چې دی دا تاسو پورکه تلمون یو بل سره وعده وک الله فرمایي دا وعده یو بل سره پوره کوي بلايات كريمه کې به دارزي چې اوفو بال عقود الله كريم فرمایي تاسو خپل وعده تاسو پوره کړئ او زكاوادي پوره کړئ ايات كريمه بل ايات کې رب جل جلال ارشاد فرمايي چې تاسو وعده زك پوره کړئ چې دا وعده وعدو په حق لبان دي قیامت پرځ باندې تاسو نه پوښتنه کیږي چې تاسو وعده پوره کړی کنه دي پوره کړی ندوسانو وعده پوره کول د ایمان علامت دی حضور مبارک ارشاد فرمایي د منافق دري علامات دي د منافق دري علامات دي يو علامت دا دا چې کله خبره کوي دروغ بوي او چې کله وسره امانت کيده خیانت به پکې کوي او کله چې وعده وکي خلاف ورزي به کوي نو حضور مبارک فرمایي چې د منافق دري علامونه يو علامه دا ده چې د وعده خلاف ورزي به کوي ذکر رب جل جلال فرمایي تاسو خپل وعده کله الله پاک سره دی او کله بندگانو سره دی وعده تاسو پوره کوي یاد ساتي پدې زمون کی دا خبره ار اسکول غواړم چې وعده پوره کول دا د انسان سره وعده پوره کولو حکم دی صرف د مسلمان سره نه مونږه کما مواهادات کیږي د کافرانو سره کومواهدی کیږي بیرونی مملکو سره مختلفو سنو دسته خطونو سره وشي دا وعده پوره کول د مسلمان لپاره لازم دی چکافر سره کوم وعدې وی هم چې دا غی ذکر مخه صلیحودی بیا کې مونږ ته واضحه باندي په نظر راځي چې غی ذکر مونږه وضاحت بیا کوي خدای یاد ساتي چې الله کریم د سوره المائده اولنی آیات کې اولنې خرخه کې الله فرمای تاس وعده پوره کوي اوس په خپل باندي دریم نمبر دریم نمبر وعده د یو الله سره یو بنده سره بعضی وعدې انسان ځان سره کوي بعضی وعدې انسان ځان سره کوي چپاري کې bazie چکه من سيزونه په ځان باندې لازم کو یعنی په ځان باندې کم سيزونه لازم چته څه دمغه نظر وایو چکه فلاں کې کاروشینو زبد دا کوم نو دا یو قسم ځان سره وعده ده دا نظر نه بیا پوره کول هم واجب دي چکه حلال او جائز دي چې دا یو ځان لا موجودا برحال الله کریم فرمای تاسوعادي پوره کوي وعده کو پوره نه شي انسان منافق نه انسان منافق ته ها خدا مساليات ساتي پتې روز باندې یو کال رالو جی یو ټیچر او هغه وایس میسجرالو هغه یو ټیچر او ټیچر په کلاس کې اتنې سوال شو هغه بیا ماتا یردی ماتا د سوال کړي سټډنټانو د دې سږ جواب کړي دی چې سبا ز لیکچر کې اور ته کلیر ک نو سټډنټانو د دا سوال کړي چې کچري یو حدیث پاک کې راځي چې کچري یو قسم دروغ وای ک یو قسم ته هغه خیانت ک یا خلاف ورزیدو وعده کړي نو ده منافق شو نو که یو قسم ته ما سره وعده وکړه نو هغه بیا پورا نکړه زور ته منافق ویل شي مو کنه چې اما ته جواب نه رات دو چې بس موردي زبرتاستا ست سبا و هم تاسو د ۱۲ کې سوای نو یاد ساتئ دا علامات خو د منافق دي عملی منافق ام منافقم په دوه قسمه باندې دي اوولنې سی پاره پا اول اول کلمات یاد شومغه دا وضاحت لکړیو خو یو اعتقادي منافق دي چې عقیده د منافقانو وي د نبی پاک په پا دور کې تیر شوې هغه نه بعد اعتقادي منافق نشته و نه چاته ویلې شي زګه چې اعتقادي منافق د وਹੀ په ذریعے باندې معلوميږي او وਹੀ خو بندا لہذا اعتقادي منافق نشته دي عملي منافق چې عملي منافقانو وي نو هغه او سمشته دي چې سوګ وعده خلاف او ځکه چې سوګ ډېر دروغ وایي او دارانګي سوکه امانت کې خیانت کي داہم عاملي منافق دي خو اوس کې چره یو کس ته وغه وادي خلاف ورزي کوي نو ترته منافق ویل شي کنه شي ویلې نشي ویل ورته نشي ویل ورته لکه دې مثال زبر تاسو ته ارس کوم الله پاک فرمایي لعنت الله علی الكاذبین په دروغجنو ده الله لعنت وی او یو کس ته تا سره یو خبر او کو دروغ ویل نو ترته داس نه شي ته باندې ده الله لعنت وی ولې زګچدا لاند شخصي د تویل شي او په شخص په یو خاص شخص باندې لعنت ویل جایز ندي اسلامي نقطه نظر باندې کوم ژوند دی نو له هازه په ژوند دي مسلمان دروژن یا هغه باندې د لعنت نشويله زګدا لعنت شخصي دي دانګ یو یو کس نومینهټ کې چې ته منافقه کې زکه منافقې ته تم دروغ ویل یا ته منافق زکه چې ما پامانت کې خیانت وکاو او ته منافق زکه چې وعده وکړ او بده نو خلاف ورزیدو کړ نو تو ورته منافق نشویلې مجموعي توګه باندې ویل شي چې څوک دروغجن یا منافق بی. وي یا څوک خیانت کوي یا منافق وي دا ویل شي او یا څوک دروغجن دي په غوې د الله لعنت وي خو څوک خاص یو دا عمل دا منافقت او کې خاص ورته ویل جائز ندي کې دې اصول علما وایي چې ویلې چو وجه دا دا چې کې دې شي چې دغه منافقت نه دې توبه و باسي او د الله کریم داسه حال کې مړ کی په داسه حال کې د باقی ژوند تیر شي چې د د اخیری ګناوي اخیری دروخي وي او الله پاک د توبه قبول کړي او ته به دې کې گرفتار شې نو بیا به سوي نو د دې وجه نه علما لیکي چې یو کستا په خصوصیتو غ باندې نومینهټ کول یا اشاره کول یا یو خص... خاص قسم مخامخ ویل داس ویل جایز ندی یم مخامه غایبانه ویل مخامخ, مخامخ ده نوی اجماع خو ډیرز یا غټ منافق دی ولی اپ بل اورسمورتو چې خپل کیځه لراشه او وی بالکل بد دی درغله مورانه غلو او وعده کې څو خلاف ورزي کوي منافق نو لہذا منافق دی داس ویل جایز ندی دنا روايات او پتنازور کې علماي کرامو منع فرماي لده بهر حال نو اګه انسان چکه کوم یو انسان د وعده په حق لبانی آیات کریمه کې وضاحت نو وعده چې د الله سره تبارک وتعالى سره کغه د بنده سره د بنده مسلمان وي او کافر وي او دا نگی وعده ک انسان د ځان سره کړی وي دا, دا وعده پوره کول بارک الله کریم حکم فرماي لدی او دا وعده پوره کول چی د فرض دي او که سو کې نه پوره کې نو حضور مبارک اغه تا د منافق د علاماته نسبت کړی چې د انسان کې علاماته منافق غراغل نو لہذا حضور مبارکه گنش میں روایت پدی زمن کې موجود دي خو زب اولنی خبره باندې عمدوم راوائم چې الله کریم د دې صورت آغاز د وعده پوره کې دوه نکړې دي او وعده پوره کول سمره ضروری دي وو مختصره وضاحت موکو او جمله باندې ویل ضروری زکه ګنم کا اون وایم د آیات تفسیر بنیم ګړې پاتشي چې کمه وعده مون سره سیاست دانان کوي اوکم وادي موسره ام بي اي ام ان منسٹر کي اوکم وادي موسره دغه لو اي لو وزيرانو کي او پدي بنياد باندي نو د دوی بچ حالوي الله كريم د مونتا بخنه نسيو فرماي او دويم نمبر خبره پدي ايات كريمه کي الله فرماي چيتا سوتا چکم ساروي دي د د خوراک په تاسو باندي حلال دي مگر اغه ساروي چې کم قران كريم کې يا حديثو کې ذکر دي چې مخکې د دې آياتونو مبارکاو کې حلال, حلال او د حرام ذکرم رازي دا غیره علاوه متثر ویچی د حلال دي چې کم حرام دي قران او حديث اغه ذکر کړی دي او الله کریم ارشاد فرمایي چې کم کارزه اراده وکما ا کار بیا زکما الله کریم ارشاد فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذين امنوا ا دې ایمان خاوندانو او فو پورا کې بالعقود خپلو وعدولره بالعقود وعدولره یعنی کومي وادي مونږ کړيدي او حلت لكم حلال يستصو لپاره بهيمه الانعامي ساروي زناور چې کوم ساروي دي اغه د زناورو نه کوم ساروي دي تاسو لپاره حلال دي الا ما يحل عليكم مگر اغه نه دي حلال چې په تاسو باندې بي تلاوت کېږي چې مخکي ترجمه کې به ان شاء الله وایو غير محل الصيد نه داس چې تاسو حلال کون کیي اخ کارلره و انتم حرم اور په داس حالت کې چې تاسو حالت احرام کې پدې باندې لګو زاهد بکوم چېن کې پروګرام اختتام تر رسیدلې چې مونږ ته د احرام په حالت کې حلال سې زونم بیا جایز ندی څنګه جایز ندی زاهد ان شاء الله آئنده درس کې کو ان الله يحكم ما يريد الله تبارک وتعالى حکم کوي دا هغه سې چې کوم سې الله پاک اراده وکي الله پاک چې سوره واڑی داس اراده وکي الله پاک داغه حکم کوي او هو کوم فرمایو پاره کې د بندګانو د پاره خیر او برکت پورتوي ان شاء الله عز مزید چ هلک ډیر وزحات د آیات مبارک موجود مخکې آیتونو کې الریډی را رو روان دي ما غي باندې په خبره طریقو په آینده درس کې باقي چې بسم الله په حق له باندې خبره تر وشي زرو زان سره نوٹ کې ضرور عمل پوه کې الله کریم دو دوادو جانو نکه بدليو برکتونو زموږه نسبو فرمای او اخر دعوانہ ان الحمد لله رب العالمین